بسم الله الرحمن الرحيم دیتو مهمو خبرونو سرټکی په کابل کې تر ځمکې لاندې د اوبو سخت کمښت په تړاو د یونیسف خبرداری دی. بنسټ ویلي کابل میشتې به تر 2030 د اوبو له سخت کمښت سره مخ شي. سراسر کابلی در قم استان ما نیستیم و منطقی ما نیست. بسیار از نایه کابل است که به کمبود آب مواجه است. او دولت هم دا غوښتنه ده او دا هم توقع ده پوشی چې خلکو ته رسیدګي وکړي او دا خلک چې دي اوبه نه لري. او د تیر کال په پرتله په بامیانو کې د سیلانۍ وده یوازې د روان کال په شپږو میاشتو کې 1,70,000 کسانو له دې ولایته لیدنه کړې. سکال په دغه اوړي کې د پسرلي نه راپدې خواته دغه مني پورې دغه څو میاشتو کې 1,70,000 شاوخوا داخلي سیلانان موږ درلودل چې له تاریخي او تفریحي سیمو څخه لیدنه کړې. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن تلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه. ویان محمد شفیق وردک په پلازمینه کې د اوبو کمښت ناورین پراختیا سره یونیسف هم په خبرداری سره ویلي که چیرې په دې برخه کې سملاسي ګام پورته نه کړل شي تر 2030 کاله به په کابل کې تر ځمکې لاندې اوبه شتون ونه لري. د اوبو او برښنا وزارت هم ویلي د دې ناورین د هوارۍ لپاره پلانونه لري او تر دې دمه د دې وزارت له لورې د ځمکې لاندې اوبو پیاوړتیا په موخه زرګونه کړۍ جذبي څاګانې کیندل شوي دي. د اوبو کمښت ناورین اوبو ترلاسه کولو لپاره لیکه هغه لیکه چې د وخت په تیریدو سره اوږدیږي او د اوبو کمښت په اړه اندېښنې ورسره جدي کیږي. هغه ستونزه چې په پلازمینه کې ځانګړې سیمې نه بلکې ټولې سیمې ورسره مخ شوې دي. سراسر کابلی در قم استان ما نیستیم و منطقې ما نیست. بسیار از نایه کابل است که به کمبود آب مواجه است. مردم آو نداره، کار نداره، پیسه نداره. در مردم بیادر نلکشی شود در خانه در خانه. آو کم دریای ماشم آو داره، همسایه کلش هم میگیرن. ورته محل یونیسف بیا په خبرداری سره ویلي چې په پلازمینه کې د اوبو کمښت ناورین چې په سملاسي ډول د اقلیمي بدلونونو له اغېزو څخه دی په راتلونکو شپږو کلونو کې د جدي کېدو په حال کې دی. د ادارې ویلي که چیرې دې ستونزې ته رسېدنه ونه شي تر 2030 کال پورې به د کابل تر ځمکې لاندې اوبه وچې شي. از شهروندان ما میخواهش داریم که در اسراف او باید توجه کنن، اسراف به جای نکنه چون آب جارو نیست. همه جایی که مثلا پاک میشه او رو تو کده پاک نکه کده جارو پاک کنه چون برای نسل آینده ما و شما باید یک چیز بانیم. او دولت هم ده غوښتنه ده او ده هم توقع ده پوشی چې خلکو ته رسیدګي وکړي او دا خلک چې دي اوبه نه لري. اوس مهال حکومت د اوبو کمښت ناورین مخنیوي په موخه د مخابراتي شبکو له لارې د عامه پوهاوي لړۍ پیل کړې ده. از مصرف بیجا و ضایع نمودن آب خودداری نموده. اوبو برښنا وزارت ویلي د اوبو ناورین مدیریت لپاره د لنډ او اوږدمهاله مدیریت لپاره پلانونه تر لاس لاندې لري. له دې ګامونو څخه یو یې د کابل په لویدیځ او سویل کې د ځمکې سر اوبو مدیریت دی. د کابل ښار په مختلفو ساحاتو کې یا هم د هیوادوالو همدارس د اوبو انرژي وزارت له لورې په زرګونو جذبي څاګان ویستل شوي دي تر څو پورې د ځمکې لاندې اوبو څخه د استخراج او همدار از بیرت تغذیه انډول برابر شي. اوږدمهالو پلانونو کې د اوبو انرژۍ وزارت پلان لري چې له پنجشیر څخه کابل ښار ته د اوبه را انتقال کړي. له نیکه مرغه د دغې پروژې سروې ډیزاین او تخنیکي مطالعات ترسره شوي دي. له دې سره په پلازمینه کې د اوبو کمښت ستونزه ګڼ شمېر لاملونه لري. کارپوهانو ویلي د اوبو کمښت مدیریت لپاره باید خلک او حکومت د اوبو مدیریت لپاره ګډ ګام پورته کړي. هر کس از بام خود آب خود بگیره و یک چای جذبی برش حفر کنه که ذخیره آبهای زیرزمینی تغذیه شود و دولت میتونه تغذیه مصنوعی را مثلا افزایش بده، به شکل مصنوعی آبهای زیرزمینی را تغذیه بکنه، بارانی که صورت میگیره او را ذخیره کنه و چای جذبی را برش بکنه به شکل استاندارد. البته
اوبو برښنا وزارت په ځلونو ویلي دي چې په پلازمینه کې د اوبو ستونزو حل لپاره په پام کې لري د پنجشیر او شاواروس بند اوبه کابل ته راولېږدوي. دا چې دا پروژه به څومره وخت ونیسي او تر کومه به د پلازمین میشتي له دې ستونزې سره مخ وي وخت به یې ځواب وایي. د امریکا دفاع وزارت اعلان کړی چې اسرائیلو ته د ایران د ځواب شونتیا شته. هممهاله د ایران د پوځ همغږي کوونکي مرسیال هم ویلي چې که چیرې دا هیواد وغواړي کولی شي نیول شوی تل اویو او حیفا له خاورو سره خاورې کولی شي. له دې څرګندونو سره د ایران دفاع وزارت اعلان کړی چې پر ایران د اسرائیلي رژیم په برید کې نه کومه الوتکه د دې هیواد حریم ته دننه شوې او نه هم د توغندیو په تولید کې کومه ستونزه رامنځته شوې. په ایران کې پر څو پوځي موخو باندې د اسرائیلي رژیم له بریدو وروسته د دې هیواد د چلند په اړه بېلابېلې انګېرنې له هغې ډلې د امریکا دفاع وزارت اعلان کړی دی چې شونې ده ایران د اسرائیلي رژیم برید ته ځواب ورکړي. دا موضوع تر څارنې لاندې ده او شونتیا یې شتون لري، نو له دې مخې باید ټولو شرایطو ته چمتو اوسو. نوموړي همدارنګه ویلي چې امریکا به د ایران شونې برید په صورت کې له اسرائیلي رژیم دفاع وکړي. په همدې حال کې د ایران بهرنیو چارو وزیر وایي امریکا د اونۍ په لومړیو کې د دوی پر وړاندې په برید کې له اسرائیلي رژیم سره همکاري کړې ده. اطلاعاتی که ما داریم هواپیماهای جنگنده رژیم صهیونیستی از اون کانالی که نیروهای آمریکایی برای اونها ایجاد کردن تونستن این حمله خودشون رو انجام بدن، ما شکایت خودمون رو به سازمان ملل و دیگر مراجع بین‌المللی اعلام کردیم و انشالله پیگیری خواهیم کرد. ایران امریکا ته خبرداری ورکړی چې د ایران ضد ګامونو بایه وپری کوي. په همدې حال کې د ایران دفاع وزیر وایي دا هیواد به د ایران پر وړاندې د اسرائیلي رژیم هیڅ ګام بې ځواب پرې نه ږدي. د ایران د پوځ همغږي کوونکي مرسیال هم اسرائیلي رژیم ته خبرداری ورکړی دی. دانشش بومی برابرین هیچ مشکلی برای ما در روند تولید سامانه های آفندی مثل موشک هیچ خلل ایجاد نشد. اما از بود دیگه نگاه کنیم بهش، این که برحال رژیم صهیونیستی حتی اگر یک تیر به بیابان ما بزنه باز هم جسارت کرده به یک کشور با هویت، با فرهنگ کهن قوی، این برای ما قابل گذشت نیست و به جاش حتما پاسه. جنگنده اومده داخل ایران صحت داره؟ نه. اگر بخواهیم تل آویو و حیفا را با خاک یکسان میکنه، این رو فرمودم و نمونه از کار رو در عملیات صادر یک و دو به معرض نمایش گذاشته شد. د دیناندریو په لړ کې د فرانسوي خبري آژانس د اسرائیلي رژیم د ذخیره یي ځواکونو له ستړیا راپور ورکړی. دا په داسې حال کې دی چې اوس اسرائیلي رژیم په لبنان کې هم نوي جبهه رامنځته کړې او هم له ایران سره ښکېل شوی دی. د دې رژیم یوه سرتیري په یوه پوسټ کې چې په ټولنیزو رسنیو کې سلګونه زره ځله لاس په لاس شوی ویلي دي، د دې رژیم پوځ د ډوبېدو په حال کې دی. په کابل کې د زرغون اقتصاد او پر چاپریالي اغیزې په نامه مناظره په لاره چول شوې وه. د دې مناظرې له ترسره کېدو موخه سنتي او صنعتي اقتصاد په عامه پوهاوي او د صنعتي اقتصاد پراختیا څرنګوالی او افغانستان په چاپریال یې اغیزه ښودل شوې. په دې برنامه کې همداشان د چاپریال اقتصاد څرنګوالي او چاپریال ساتنې پر تګلارو ټینګار وشو. نداشتن یک سیاست درستی مثلا سبز نگر بوده است. شین اقتصاد او د افغانستان پر چاپریالی اغیز تر نوم لاندې علمی مناظره، هغه مناظره چې پکې مخ پر وده هیوادونو ځانګړي ډول افغانستان کې د چاپریالی وضعیت او اقتصادي وده وڅېړل شوه. ویناوال وویل د صنعتي اقتصاد وده د چاپریالي ککړتیا په ډېروالي سره کیدای شي چاپریال بدل کړي او د افغانستان په شان هیوادونو کې پر اقتصاد منفي اغیزه ولري. چې د کوم پونزي د لاجیک سره منطق سره او ماهیت سره اړخ لګي دغسې برنامې به وخت په وخت ورته عملي کوي، چې یو د هغوی نه نن په دې کې د دې شنه اقتصاد یا گرین اکانومي په برنامه کې موږ او تاسو شاهدان یو ګډونوال یو چې وروسته له هغې رامنځته کېږي چې له بده مرغه سنتي اقتصاد او صنعتي اقتصاد چاپیریال ته، خلکو ته او حتی د یو هیواد وګړي او چاپیریال ته ستونزې ایجادوي یا په یو ډول مشکل سازي کوي. گرین اقتصاد درې عمده برخې لري چې فوکس پرې کوي او تمرکز پرې کوي. لومړی
اقتصاد سبز مبنی بر اقتصاد پایدار یا رشد پایدار. شین اقتصاد صنعتی اقتصاد یو بڼه ده چې مناظره کوونکو په دې پروګرام کې د افغانستان په شان هیوادونو لپاره وړاندیز کړ. د ګډونوالو په خبره شین اقتصاد نه یوازې د خلکو اقتصادي اړتیاو ته ځواب ورکوونکی دی، بلکې کولی شي ټولنه د پایښت لور ته بوځي. اقتصادی میز زیست نه تنها جوابگو بر نیازهای اقتصادی و سوق جامعه بر در واقع به سوی دست یافتن بر توسعه پایدار یا سستینبل دیولپمنت، در عین زمان میتواند محافظ زنجیره حیات تمامی از گونه های موجودات زنده و موجودات و در کل ایفز نوعی موجودیت موجودات غیر زنده هم باشد. لا دې سره په هیواد کې د ټکنالوژۍ نه وده پر چاپېریالي اقتصاد د اغېزو له لاملونو څخه دی. د کارپوهانو لاندې په صنعتي اقتصاد کې د نوي کېدونکې انرژۍ پر ځای د فسیلي انرژي کارونه د چاپېریال ساتنې له نورو تګلارو ګڼل کېږي. از لحاظ اقتصادی و از لحاظ دولت اگر بگوییم که دولت یکی از رولهای مهمی که در اونجا داره است که بتانه از سیاست های اقتصادی خوب در قبال مردم، در قبال سرمایه گذاران، در قبال شرکت هایی که در این عرصه سرمایه گذاری میکنه اجرا بکنه. د چاپیریالی اقتصاد اصلی مخد اقتصادی فعالیتونو او د افغانستان پشان هیوادونو که طولو بیلگو تپکتو پر چاپیریالی اغیزو ترمنز اندول رمنس کول ویل شویدی چی ده مناظر کون کل انده حکمت پانگوال او کارخونه لرون کی باید ورطا پام لرن وکدی ترسود اقتصادی و ده ترسنگ ده هیواد چاپیریالی روختیا لگواخ سرمخ نشی. او سمچو لند خبرونه. د قطر بهرنیو چارو وزارت د هیواد په پلازمینه دوحه کې د افغانستان په تړاو د هیوادونو استازو د څلورمې غونډې له پیلېدو خبر ورکړی ویلی دی. په ملګرو ملتونو کې د قطر استازی او د دې سازمان مرستیال د دوحې درېمې غونډې د پایلو په هکله خبرې کړې او په څلورمه غونډه کې د درېمې غونډې له پایلو پر ګټ اخیستنې ټینګار کړی دی. د دوحې درېمه غونډه څلور میاشتې وړاندې په لاره اچول شوې وه. کورنۍ چارو وزارت د سپکو او درنو وسلو د لیږدولو مخکینی جوازونه لغوه اعلان کړي ویلی دي. د دې وزارت له جرایمو سره د مبارزې څانګې د ډایاک مدیریت له لورې باید نوي جوازونه ترلاسه کړل شي. له دې وزارت څخه په خپرې شوې خبرپاڼه کې د حکومت مشرتابه حکم ته په نغوتې سره ویل شوي مسؤولین، منصوبین او هیوادوال باید له جواز پرته وسله ونه لیږدوي او نه یې له ځان سره وساتي. له دې سره له جواز پرته د تورو ښیښو د لودونکو موټرو پر کارولو هم بندیز لګول شوی دی. د کډوالو چارو وزارت سرپرست له افغان کډوالو غوښتي چې د کوربه هیوادونو قوانینو ته درناوی ولري. خلیل الرحمن حقانی افغان کډوالو ته په خطاب کې ویلي چې له داسې ګامونو ځان وساتي چې د نورو افغان کډوالو لپاره د ستونزو لامل ګرځي. نوموړي همداشان ویلي چې په یو شمېر لویدیځو هیوادونو کې د افغان کډوالو حقونه خوندي نه دي او کډوال په کمپونو کې له خپلو حقونو بې برخې دي. هیوادوال د ژمي را نږدې کېدو ته په نغوتې سره له حکومت څخه په بازار د کنترول او د احتکار د مخنیوي غوښتنه کوي. وایي د بیو لوړوالی په داسې حالاتو کې چې وزګاري خپلې وروستۍ کچې ته رسېدلې د دوی لپاره ډېرې ستونزې رامنځته کوي، خو چارواکي بیا د بازار د ثبات او کنترول په هکله ډاډ ورکوي. د وزګارۍ او بېوزلۍ له لوړې کچې سره هیوادوال د انډول رامنځته کولو او بیو د مدیریت غوښتونکي دي. وایي د بهرنیو اثارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت پر بیو هیڅ ډول اغیزه نه ده کړې او خلک په راتلونکي ژمي کې د بیو د لوړېدو په هکله اندېښمن دي. ځکه یې خو واقعا جای نگرانیه، به خاطر که اکثر مردم درآمد کافی هم ندارن، قیمت ها میقدر بالا بمانه و در زمستان امکان داره که بالاتر هم بره و هوا سردتر شه. واقعا جای نگرانی هست. تفاوت اصلا نکرده، هیچی تفاوت نکرده. مواد خوراکه به دلار و به تمن که بگم هیچی تاثیر نکرده. خلق پر بازار او پلورونکو د تلپاتې سارنې غوښتونکي دي. وایي د سړې هوا پر رسېدلو سره په ناببره توګه د بیو لوړوالی به د ټولنې پر بېوسه برخې د ډېر فشار راوستلو لامل وګرځي.
از صبح تا به شام 10 تا نخل میده. تو حالا نخل ما مطمئن ندیم که دو روز یک نخل باشه. به پیش همون مشتری های که ما بدشتیم به خدا بدغل شدیم. باورته حال که ده هرات کاروال وای دیوالی په مشری و کمیټا په بازار کې بای ساری او د اړوندو بنسټونو چارواکي بیا په دې حق لا ډاډ ورکوي. اداره شاروالی یک تیم به همکاری مقام ولایت هرات یک کمیسون جور کرده که در رأس کمیسون خود والی صاحب هم حضور داره. همه روزه یا در هفته یک و دو روز در از تمام نقاط شهر بررسی داره و همه شهر بررسی میکنه و قیمت ها همه به تحت کنترل اداره شاروالی هسته. په دیش په ورځو کې د خلکو یوه مهمه پوښتنه د خوړو او سوان توکو په بایو کې د بدلون رامنځته کېدو په تړاو ده. په داس حال کې چې د بهرنیو اثارو پر وړاندې د افغانۍ بیه لوړه شوې خو په بازار یې کومه اغیزه نه ده کړې او د ځینو رپورټونو له مخې حتی د ځینو توکو بیې لوړې شوې هم دي. د کندهار نساجۍ کارخونې چارواکو په نږدې راتلونکي کې د زرګونو ځوانانو لپاره د بوختیا رامنځته کولو لپاره له هڅو خبر ورکړی. د دوی په خبره اوس مهال په ورځني ډول په دې کارخونه کې 15,000 متره ټوکر یا تکه او تار تولیدیږي او د دې کارخونې د تولیداتو له ډیروالي سره به د کارکوونکو شمیره هم 2,000 کسانو ته لوړه شي. د کندهار ولایت نساجۍ کارخونې د تولیداتو پیل دا کارخونه له څلورو لسیزو تړل کېدو وروسته بیا ځلې خپل فعالیت پیلوي او ګڼ شمېر کسانو ته پکې د بوختیا لاره هواره شوې ده. هغه ځوانان چې اوس مهال په دې کارخونه کې په کار بوخت دي وایي حکومت باید وزګاره کسانو ته د بوختیا لاره هواره کړي. اته میاشت کې چې دا پاپریکا جوړه شوې ده د کندهار نساجۍ پاپریکا دې کې موږ تخنیکاری کوو ډېر ښه کار دی دې پاپریکې د مخه ما د کندهار صنعتي پارک په جنوبي ساحه کې کار کوي په تخنیکي بخش کې او دغه پاپریکا چې پاله شوې تقریبا اته میاشت کېږي چې دلته راغلی یم په تخنیکي برخه کار کوم. ډېر خوشحاله یم چې دلته د نساجۍ پاپریکې کې کار کوم او موږ د دولت څخه دا غوښتنه ده چې موږ ته داسې کاري زمینې برابرې کړي لکه دا اوس د نساجۍ پاپریکا چې ده. اوس مهال په دې کارخونه کې په ورځني ډول څه باندې 50,000 متره تیکه او تار تولیدیږي. د کارخونې مسؤول ویلي تر 300 کسانو ته د بوختیا لاره هواره شوې ده او هڅه کوي چې دا کچه په راتلونکو کې تر 2,000 کسانو ورسوي. تقریبا 4,000 تر 5,000 متر پر د ورځې وس تولید لرو او پیلا لازم سره کارګر چې دلته په پاپریکا کې هغه تقریبا 300 کسان اوس په کار اخته دي. په راتلونکي څو میاشتو کې به ان شاء الله تاسو شاهدان یاست چې د پاپریکا پرسونل به تر 2,000 پر برسیږي. د کندهار نساجۍ کارخونه 9 کاله وړاندې د دوه روسیا او آلماني شرکتونو له لوري ورغول شوه او د کورنۍ جګړې له پیل سره یې فعالیت ودرید او وتړل شوه. اوس مهال دې کارخونې له څو لسیزو وروسته بیا فعالیت پیل کړی دی او په راتلونکي کې به یې تولیدات بهرنیو بازارونو ته هم صادر شي. د بند امیر له ملي پارکه د لیدونکو کچه د تیر کال په پرتله ډیره شوې. د بامیان ولایت اطلاعاتو کلتور ریاست د راپور له مخې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې نږدې 1,010,000 ګرځندویانو له بند امیر او د دې ولایت له لرغونو سیمو لیدنه کړې. بند امیر ملي پارک چې هر کال زرګونه بهرني او کورني ګرځندویان ورڅخه د لیدنې په موخه دلته راځي. له دې بند څخه د لیدونکو کچه مخ په لوړېدو ده. یوازې د روان کال په شپږو میاشتو کې 1,010,000 ګرځندویانو له دې ځایه او د بامیان ولایت له تاریخي او لرغونو سیمو لیدنه کړې ده. دا کچه بیا په تیر کال کې 22,000 کسان اعلان شوي وه. سږ کال په دغه اوړي کې د پسرلي نه را په دې خوا تر دغه مني پورې په دغه څو میاشتو کې 1,010,000 شاوخوا داخلي سیلانان موږ درلودل چې له تاریخي او تفریحي سیمو څخه لیدنه کړې چې تر ډېره له بند امیر نه لیدنه شوې ده او تقریبا 990 کسه خارجیان دي چې له تاریخي او تفریحي سیمو نه لیدنه کړې. د بند امیر ملي پارک سربیره د بامیان ولایت لسګونه نور تاریخي او لرغوني ځایونه هم د بهرني او کورنیو ګرځندویانو د لیدنې شاهد دي. له هغې ډلې لخشم کلا د بامیان ولایت په شیبر ولسوالۍ کې یو د لیدنې ځای چې ګڼ شمېر ګرځندویان ځانته راجذب کړي دي.
سالانه گردشگر زیاد میسید بسیار زیاد می فقط در خارجی و داخلی دیگه بسیار قلای خوب تاریخی این مگر مال کم بودی دیگه خراب شده دیگه او جور کنه او دیگه خوب با دید قلای تاریخی است دیگه در حسابی پایسه داود چیه امو اکش دمزو هست دیگه لیدی سر یوشمیر کلتوریان و یید لادی رو گرزندویان و جز لفار باید دادی ولیه زیر بنزتون و او ده گرزندویان و لفار لادی را سانتیا و چمدو کولو تا پاملر نوشی باید امکانات و زیربنای گرفتی کرده در یه ولایت افزایش پیدا کنه خوطال های خوب ایجاد شده جاده ها پخته شده همچون ساعت تفریحی بامیان توصیه پیدا بکنه و یک بحث مهم دیگه که مدیریت گردشگری هست یک بخشش مربوط به سکتورهای خصوصی است و یک بخش عمدهش مربوط به دولت است که دولت در قسمت کنترل بازار و نرخ صلاحیت عمده داره و باید در قسمت توجه جدی بکنه په تیرو دریو کالو کې د بامیان ولایت له لرغونو او تاریخي سیمو د لیدونکو کچه توپیر و د بامیان ولایت اطلاعات او کلتور ریاست د شمیرو له مخې په 1401 کال کې 1100 په 1402 کال کې 1200 او 1100 کسانو هم په روان کال کې د یاد ولایت له لرغونو سیمو لیدنه کړې ده د اټکل مخې ته هیواد او سیمې یو شمېر لوی ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین شل پینزه، بامیان شین پینزه لس منفی دوه، جلال آباد شین نه ویش دو لس، غزنی شین اتل لس یو، کندهار شین ات ویش لس، کندوز نیما ورز شل آتا، لخکرگا شین نه ویش دو لس، مزار شریف نیما ورز نو لس نه، نیلی شین شل دری، هرات شین شپگ ویش یو لس، اسلام آباد شین دیش پینزلس، تهران نیمه اوریز نولس دولس، دوبای شین دری دیش پینزه ویشت، دهلی شین پینزه دیش یو ویشت، هاو مکه نیمه اوریز دری دیش پینزه ویشت. پا پای که دیتو مهم و خبرونو سر تکی اوزل بیا. په کابل کې تر ځمکې لاندې د اوبو سخت کمښت په تړاو د یونیسف خبرداری دې بنسټ ویلي کابل میشتي به تر 2030 د اوبو له سخت کمښت سره مخ شي سراسر کابل د قوستانه ما نیستیم و منطقه ما نیست بسیار از نوای کابل است که به کمبود آب مواجه است او دولت هم دا غوښتنه ده او دا هم توقع ده پوه شي چې خلکو ته رسیدګي وکړي او دا خلک چې دي اوبه نه لري او د تیر کال په پرتله په بامیانو کې د سیلانۍ وده یوازې د روان کال په شپږو میاشتو کې 1200 سیلانیانو له دې ولایته لیدنه کړې سږکال په دغه اوړي کې د پسرلي نه را په دې خوا تر دغه مني پورې دغه څو میاشتو کې 1200 شاوخوا داخلي سیلانان موږ درلودل چې له تاریخي او تفریحي سیمو څخه لیدنه کړې درنو لیدونکو دا وتر دې مهاله څو مهم خبرونه علامه التیاس خو مننه پاتش پامونیکم.